دی بلګری تپوس کړه دی چې په دې بازي خلکو باندې چې دا پیریان راځي نو څوک دروغ وایي او څوک رښتیا وایي دا موږ څه پته لګی چې په دې سړی باندې دا پیریان په رښتیا باندې او کنه دا پیریان په د باندې په دروغ باندې په ځان راوستري دي جواب دار چې دا یاد لري د دروغ مزه وی لنډي خلک وایي کنه دروغ مزه هغه لنډي کوم سړی چې په ځان باندې پیریان راولي کوم زنانه چې په ځان باندې حضور پیریان راولي چې په ما پیریان دی او حقیقت دار چې په باندې پیریان نه دی دنه وي یو حرکت د سي صادريږي چې هغه بار چاته پته لګی دا پراډ دی دا دروغ دی هغه تاسو په خپل باندې معلومولې شي چې کله هغه داسې یو کار وکړي چې هغه بالکل ښکارا سترګو باندې هر چاته پته لګي چې داسې کار چې کوم دی هغه څوک نشي کولای او خلک یې کوي نه نو په دې باندې پوه شي چې دا پراډ دی دا دروغ دی یعنی یو ټیم کې یو کار کوي بل ټیم کې بل کار کوي نو دا مسئله یاد لرا چې خامخا به یو ځل دنه داسې کار صادریږي داسې خبرې به ترا صادریږي چې پاغې باندې بار چاته پته لګي چې پر دې دا اپراډ کې دا دروغ وي او بل دا چې کوم ماهرین وي د دې اغې ته دا پته لګي اصل کې دا پته اغې ته لګي او خلکو ته پته نه لګي لیکن دا ماهرین ته پته لګي چې کله تاسو اغې له دا بوزي نو اغې ته دا پته لګي چې دا پراډ کې او کنه دا حقيقي پیریانی پدې باندې لیکل دي ډېر شی واقعیت اغه د پیریانو والو موږ ته بیان کړی دي چې بعضی خلک اغې را شي دروغ وي پراډ کوي چې موږ ته پوسې وکړو اغې وشي پیریان میرا نه باندې نشته لیکن زما پلانې کار دي زما پلانې کار دي کور کې تنګي ما یاخذ وږي سره خاونه تنګي ما سره ظلم کې درشي دا پیریان په ځان باندې اغه راولي دا د ماهرین چې کوم د پیریان دی اغې ته معلومات اکثر کېدلی شي.